اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم او بخی د نیٹورک مسئلے رکبلا د ویڈیو بار بار کٹس ولا ملگرو ٹولو تا دزر د تلا سلام وایما السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ د وکی چتا سو ٹول روغ جوڑ او خوشحال وای او ملگرو د تیر اختر مبارکی ہم ٹول تا وایما تیر مسئلہ دا وی چې مونږ کلی ته لاړ شو نو هلته نیټورک کار کوي نه د هغې د وجې په ټایم باندې په وخت باندې هغه مبارکي یغه نه وشي. نن د پښتونخوا وطن کې په دې څه وخت کې زه کلي کې وم، خو داسې څه واقعات رامخته شول چې هغه ډېر د ظلم وي، ډېر د جبر وي. په دې کې تر ټولو غټه پیښه په چمن کې وشوله. په چمن کې یو احتجاج، یو پرلت روان و. دا پرلت د څه دپاره و او دا پرلت چا کولو په دې باندې به ټول خبر وای، خو زه یو ځل بیا هم په دې باندې خبره کوم. دا پرلت اصل کې انجمن تجران و اتحاد چې کوم و، ورسره لغړیان اتحاد و، د دغو د خپل ضرورت مطابق کولو. لغړیان اتحاد یعنی د لفظ لغړ، یعنی دوی سره مزید هیڅ نشته دی. دا غریب خلک وي چې په بارډر باندې مزدوری کوي، په گیټ باندې مزدوری کوي، په ډیورنډ لائن باندې. نو هلته دوی د دغې مزدوری باندې روزانه څه لږ پیسې وګټي، هغې باندې خپل کور ساتي. نو په دې باندې بیا چې کله دوی پر لت روان کړ نو نورو پارټو هم سره سره، پی ټی ایم پښتون تحفظ موومنټ هم ډېر په زړورتیا سره او ډېر کلک د دوی سپورټ وکړ، د دوی سره اتحاد وکړ. بیا په اختر نه دوه ورځې اول داسې وخت چې دنیا د اختر تیاری کولې، زموږ خلک زموږ پښتنو ډېر په خپل غم درد کې اخته وو. دوی په د بیروزګاری نه تنگ وو، احتجاج پر لتې کوو، خلکو ته د تګ راتګ ضرورت وو. په دې حالات کې هم هلته یعنی په دوی باندې فایرینګ کول، گیټ نه خلاصول. دا ځینې خلک وایي دوی په گیټ ورمنډه کړې دي، هغه د دغه ده دومره تنګ کړي وو د څلورو میاشتو نه. ته یو کس تنګوا تنګوا تنګوا، هغه چې دا نه وي کې نور څه کوي هغه غریبان. خیر دغه عمل زه دا نه وایم چې د عمل جسټیفایډ دی، خو بیا هم لږ د عمل وګوري چې د څه په بنیاد شوی دی، ولې شوی دی، ولې خلک دومره تنګ شول چې دوی د ټوپکو ډزونو ته هم په مخ ورغلل، ولې د ژوند نه دومره چا تنگ کړل. همدغه چارواکي وو چې د دوی گیټ دغه مسله په دې اړخ یعنی دې ځای ته بوتلله. بیا په هغې کې شهیدان هم وشول، په هغې کې زخمیان هم وشول. ملګرو زموږ پښتانه ډېر غریب خلک ته یو زخمی هم چې دا غریب خلک روغوي، دومره قرضونه پرې واوړي چې راتلونکی نسل هم هغه نشي ادا کولی. دوی تل عمر یو پاتې ژوند، یو د دنیا نه لرې ژوند ته مجبور شي، د ټول د غلط انتظام د لاسه. دا انتظام غلط ولې کیږي؟ که یو خو وګو که مونږ ووایو هم چې د ریاست پاکستان صلاحیتونه کم دي، هغه انتظام نشي کولی، دا دروغ دي. که د دوی چیرې صلاحیتونه کم وای، که د دوی چیرې په دې کیسې پوهېدلی نه، نو دوی به کرتارپور واګه او نور چې څومره باډرې دي په هغې باندې هم داسې غلطیانې ځنې کېدلی. خو معنی دا ده هم چې دوی نه د غلطیانې د خپل صلاحیت د کمی د وجه نه کیږي، بلکې خامخای کوي. د پښتنو سره دغه زیاتۍ د اوس وخت نه دی، بلکې د ډېر وخت نه لګیا دی. نو په دې حواله سره چې کله هلته دا پیښه وشوله، زه خپل په هغې ورځو کې په کلي کې وم، په وزیرستان کې وم، او هلته ټولو ته پته ده چې څوک هلته راغلي دي چې موبایل نیټورک خو پرېږده، انټرنیټ پرېږده، عام لینډ لاین چې کوم ټلیفون وي هغه سیستم هم زمونږ په علاقه کې نه وي. خو که زه نه وم هم تحریک موجود و، زمونږ تنظیم موجود و. نو تحریک فیصله وکړله او د دغې پیښې پر خلاف یې په ګڼ شمېر ځایونو کې احتجاجونه وکړل او د دغې ظلم پر خلاف یې غږ پورته کړ او د مظلومانو سره د ودرېدلو یې پوره پوره خبره وکړله. زه نن راغلم چې څنګه راغلم د دوی د اتحاد سره چې کوم اتحادونه هغو سره رابطې کوم، چې څنګه هم بیا د هغو چې کوم اتحادونه دي هلته ولس دی په تکلیف کې دی، هغې د مشکلات څنګه حل کېدلی شي. هغو سره چې کله مشوره وشي په هغې نه پس به پی ټی ایم هم په دې حواله سره یا د دوی سره مشترک یا په کوم لحاظ چې هم وي د دغې ظلم جبر پر خلاف به احتجاج کوي، دغې ظلم پر خلاف به ادریږي او یو پوره سلسله به جاری کوي. ملګرو هلته د خلکو مسله دا ده
چې خلک د انګريز د وخت یو مایده ده چې کوم دلته نږدې د کوم د ډیورن لاین یې خو د خلک وی هغه ډایرکټ په شناخت کارت باندې تلی راتلی شي هو اوس دوی دا کوي چې دا مشکلات جوړوي چې نه پاسپورټ دی وي هغه دوی دغه دی نو هغه په د کاروبارونو په دې ټولو شیانو کې یو نوی داسې غره والی بندیز راولي داسې خبره راولي چې هغه بیا بېرته غریب خلک ته چې دا ټول سره سموي دومره پیسې دومره روپۍ لګېږي پیغه نه هغه تېر چې کوم سهولیات هغه لک ښه وو یعنی چې کوم پیرنګي کاپر چې کوم سهولیات راکوه اوس د مسلمانانو چې کوم ریاست مدینه ده هغه یې نه راکوي نو دا پنهم ریاست مدینه ته ګوره چې کاپرانو یو سهولت پښتنو ته ورکړی وو خو مسلمانان چې کوم دوی ځان ته ریاست مدینه وایي هغه یې نه ورکوي هغه ځنې رنډ دي موږ به خپلو مظلومو خلکو دپاره خامخا غږ هم پورته کوو په دې باندې زه د دوی سره په رابطه کې یم چې څنګه هم د دوی سره مکمل مشوره وشي د به کیږي ملګرو په منځ کې اختر راغی په اختر کې زه د اختر په ورځو کې اول د سردار عارف شهید قبر ته لاړم زما دپاره ممکنه نه وه کنې زه به خامخا د ارمان لوني قبر ته او د خړکمه شهیدانو ته هم تلم او نورو ځایونو کې چې کوم شهیدان شوي دي خو هغه چونکې ممکن و لنډ و زاغه ته لاړم هغې نه پس د وزیرستان په مختلفو علاقو کې وګرځېدلو اولس بالکل تکړه وو اولس بالکل چمتو وو یو وزیرستان نه د پښتونخوا چې کومه خاوره ته ځې کوم کلي ته ځې د خپلې خاورې دپاره ښه چمتو ولاړ دي تحریک سپورټ دپاره ښه چمتو خلک ولاړ دي پښتانه تل د زنده باد وي او موږ دې ځل بالکل د بارډر په دغو شوال کې هم یو جلسه د هغو خلکو په وکړه او کله هم چې دا علاقې یعنی خلکو ولیدلې د دوی شایست او په دوی باندې چې کوم تکلیفونه موږ لواړه علاقه ته تللي وو د جنت په شان وطن وو خو سوځلی وو جنت څوک سوځي هلته کورونه سوځلي وو هر شه سوځلي وو خو هغو خلکو هغو لسونو د څه نعره کوله چې ټول پښتون قام زنده باد د ټول پښتون قام دپاره امن د ځان نه بلکې د ټولو پښتنو په هغې بد حال کې هم د ټول پښتون قام خبره کړله زمانه د ټول پښتون قام اورېدو او داسې به په هر ځای په هره علاقه کې ګرځو د دې شپې ورځو کې هم موږ ناست نه وو باقي ملګرو په دې باندې هم خبر شو چې دلته د کشمیر په اوله سره حکومت پاکستان یو خبره شروع کړې ده یو کال اول چې کله دا مسله راپورته شوله نو ما د خپلو پښتنو وروڼو نه اپیل وکړو چې تاسو دې ځل دغه شهادت دوی ته پرېږدئ ځکه چې موږ دومره ظالمان خلک نه یو چې بس د جنت یوازې موږ ځنه وګټو موږ ډېر جنګونه وکړل ډېر شهادتونه مو وکړل دې ځل د دوی شهیدان شي دوی دې جنګ وکړي خو دا ډاران مخلوق بیا تاسو ولیدلو چې قدم یې هم په هغې طرف کېنښودو او دوی تل عمر په پښتنو باندې جنګونه کړي وو نن چې پښتانه ځنې را دېخوا شول نو وی ګوره فوج یې څه کولی شي که نه د دوی خلک څه تشې سندرې پې وایي په سندرو باندې دوی ګټل غواړي تش نقشې راوړي نو دوی هغه صرف ما ویل هم چې دغه خبره دوی ته اندازه ولګېږي چې پښتون قام تا وځپه ظلم دې پې وکړه جبر دې پې وکړه نتایج چې تا به مخ شه پښتانه غولول او په پردو جنګونو کې به دې استعمالول هغه اوس هغه ځای کې نه دي پاتې اوس یې څوک استعمالولی نه شي او بل ملګرو پرون یعنی نن نه دوه ورځې اول جانی خیل فوټبال ګراوند نه نسیم عبدالله یو ځوان وو هغه دوی یعنی نامعلومو وسلوالو پورته کړلو او بیا په هغې کې هغه باندې دوی څه وکړل هم چې ورک یې کړ پرون د شپې لاش وغورځولو په پښتونخوا وطن کې دا څومره خلک څومره دی دوی داسې غورځوي وهي د سوات نه وخله تر چمنه پورې داسې په افغانستان کې چې کومې سیمې دي په دا کې نامعلوم وسلوال مونږ خو هلته نشته پته خو دلته په دې علاقو کې چې وینو هم نامعلوم نشته دی مونږ ټول یو بل سره پیژنو صرف د خفیه ادارو چې کوم ګاډي ځي تورې تورې شیشې وي هغه مونږ ته نامعلوم وي نور ټول خلک معلوم دی نو په دې حواله سره په دغه خاوره باندې د بدامنۍ هغه لړې دوی تر اوسه پرې لپیل کړې ده هغه وایي اوس خو امن راغلی دی پی ټی ایم څه کار کوي نو چې امن راغلی دی دا ځوانان څوک وژني نو چې امن راغلی دی په دا کور مکشه د ماکې څوک کوي نو چې امن راغلی دی په دا سوات شه فیرسراغ د چا وویشتل په دا باجاوټ شه ټارګیټ کیلینګ چا وکړو په دا چمن شه ټارګیټ کیلینګ چا وکړو په دا کویټک شه ټارګیټ کیلینګ د ماکې چا وکړلې په دا شمالي وزیرستان کې هره ورځ ټارګیټ کیلینګ څوک کوي آیا امن او بدامنۍ ته معنا څه خېژوي
د پښتنو خوندې مندې ژاړي د اختر په ورځو کې لاسونه تویږي د اختر په ورځو کې په جبر او په تشدد باندې سوي مخونه زموږ مخ ته راځي دغه ته دوی وایي چې دا امن دی او بل امن هم بس دوی وایي چې د پاسه بم نه در باندې چوم لاندې مو چې څومره وژنم هغه بس ټیک دي نه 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 په پښتنو وطن کې به مستقل امن وي د نسیم عبدالله په حواله سره موږ د هغې کورنۍ سره مشوره کوو بیا که څه هم فیصله وشوله هلته لوکل څومره پی ټی ایم دی بنو هغه به د انصاف دپاره خپل مزاحمت کوي ملګرو سبا ورځ د اتم اگست دی اتم اگست تاسو ته پته شته اتم اگست 2018 کې په کویټه کښې د وکیلانو پوره یو سلسله د وکیلانو یو غټ ټیم ختم کړی شو هغه باندې داسې حمله وشولې نن هغه زموږ په منځ کې نشته دی ملګرو جبر او ظلم ډېر غټ غټ واقعات وشول خو دا هم په هغې غټو واقعاتو کې دي دا هم په هغو غټو پیښو کې دي د کویټه وکیلان چې نن هم زموږ په زړونو کې ژوندي دي د دوی سره شوي جبر په حواله سره ریاست خپل سیاست خو وکړ چې دا د سیپیک د ناکامولو دپاره دوی بیان دا راغی چې سیپیک ناکامولو دپاره حمله وه خو د تحقیق یې نه وکړ هغو ته انصاف نه کوهر د هغې قاتلانو په حواله سره هېڅ خبره نه وشوله بلکې الټا چې دلته احسان الله احسان غدي دي هغو ته بنګلې ورکړې شولې دا انعامونه آیا دا احسان الله احسان غدي و نورو ته چې کوم انعامونه دلته ډېر دي د کوم کوم نام به واخلم دا ډی خان کین شي څومره بنګلې ور دي په دا پېښور کین شي څومره بنګلې ور دي دا انعامونه آیا زموږ په مرګونه ورکړې کېږي دا په دې باندې ورکړې کېږي چې دلته پوره یو نسل د وکیلانو ختم کړی شو په کویټه وکیلانو په حواله سره ډېر سخت او دردناک وخت پیښه ده ما ته یو کس خبره کوله چې موږ عدالت کې وو نو جج ناست وو هغه یو ته وایي ستا وکیل چیرې دی هغه وایي شهید دی ویلې ته لرې شه بل دې راشي نو ویلې دولس کسان مسلسل چې راتلل نو هغه به خبره کړه چې زما وکیل خو شهید شو ویلې جج برداشت نه کړه ولاړو دغه ځای نه نو دغه د دغې ظلم جبر تا زموږ د ذهنونو نه نه ووځي تر څو چې انصاف نه میلاو تر هغې پره به دا موږ خپل راتلونکي نسل او دې نسل ته ور یادوو ځکه هم چې په یو ظلم انصاف نه وشي بل ظلم ته لار هم واروي موږ په خپله خاوره د هر ظلم انصاف غواړو سبا په اتم اگست به په کویټه کې هم په پېښور کې هم پښتون ژغورنې غورځنګ پی ټی ایم د دوی په یاد کې سیمینار کوي نورې داسې علاقې وي چې هغه ملګري یې په خپل طبیعت کول غواړي د پی ټی ایم دوی تیاری کولی شي هغه د هم په خپلو علاقو کې د دغو قدرمنو د دغو محترمو شهیدانو دا یو غټه داسې پیښه چې هغه پیښه یعنی د پښتنو په درد کې ډېره زیاته اضافه وکړه د دغې په یاد کې د دغې د انصاف دپاره او د دغې ظلم د مخالفت دپاره دی دوی سبا خپل پروګرامونه وکړي د چمن واقعه هم بې انتها دردناکه واقعه وه ډېره زیاته دردناکه واقعه وه څنګه به یو مور یو خور یو پلار یو ورور احساسول چې د عید په ورځو کې یو لاش یو مړی ورته پروت و د خپل هغه خل چې د زړه ټکړی وه د خپلو د زړو ټکړونو زخمي جسمونه چې د عید په ورځو کې ورته پراته وو په هغو څه احساسات تېرېدل هغو نه موږ قطعا غافل نه یو بلکې هغه مو په زړونه کې د یو درد په شان ګرځي هغه مو په زړونه کې ډېر غم ډېر غټ غم جوړوي او هر کله هم د پښتنو د غم د پښتنو د غنه ناخبر نه یو ملګرو خدای دې په لر او بر وطن کې سوله راولي امن راولي سوله امن بغیر اتفاق ممکنه نه ده نن زورور ځکه په موږ زورور دي چې هغه دلته زموږ بې اتفاقي چې کومه ده زموږ جاهلیت چې کوم دی دا دوی ته لارې ورکړې دي باقي ملګرو ځای په ځای د ځمکو معاملې جوړې دي په خلک یې په ځمکه سره هغه کړي دي قبیلې د یو بل په ځمکه جګړې سره کوي لانجې کوي دښمنۍ کوي چې مړی پکې راځي د پی ټی ایم ملګرو ته کلک هدایات دي چې هېڅکله د پښتنو په منځ کې خپلمنځي مسلې حصه جوړ نه شي تاسو به د داسې یو ټولي حصه نه وي چې هغه د پښتنو خپلمنځي جګړې او جنګونو کې حصه اخلي تاسو به د دوی په منځ کې د سولې کوششونه کوئ تاسو د دوی په منځ کې سپینې د امن جنډې راپوئ تاسو یعنی که یو قبیله بله قبیله یا یو خیل بل خیل
سره په جګړه کې دي په دې دوه خیلونو کې موجود د پی ټی ایم ملګری با په یو زر سره ودرېږي دا به نه وایي چې کزه د دې قبیله يم دای د په یو ځای به سره ودرېږي او د جنگ به مخالفت کوي او د امن په لار کې په خبرو باندې د مسلې حل په دې حوالہ سره به خبره کوي نو ملګرو باقی هم ډېرې مسلې دي ډېرې خبرې دي هیڅ غافل نه یو کت هن چې داس چا سوچ نه وشي چې یا پی ټی ایم پر شا شوی دی یا پی ټی ایم څه دا مرض راغی وبایي مرض و د دغې په وجه باندې زموږ اکټیویټیز کمې شولې کې نور هیڅ زموږ اکټیویټیز کمې نه دي نه پی ټی ایم خپل قوت اوس هم زیات لري خو اوس خلک چې د پی ټی ایم تعداد کوم اول و اوس هغه نه ډېر زیات سوا شوی دی اول چې موږ راغلي وو د خبره ما چرته کړله نه خو نن یې کومه اول چې و هم په د سیټل علاقو کې چې کوم د پښتانه دي دغه لږ داسې یعنی غه کوله چې یاره ودره دا څنګه تیر ډېر وي زیات تعداد و خو چې کله اوس د څو میاشتې کېږي چې خلکو ته پته ولګېدله چې ټول د په دوی باندې الزامونه دروغ دي هر شی دروغ دي اوس د څو میاشتې دومره زیات پښتانه تحریک ته را روان دي دومره زیات اتفاق ته را روان دي اتحاد را روان دي چې بالکل د سوچ او د فکر نه هم وتلې ده تحریک ښه مضبوط دی هو دا یعنی زمونږ دلته ډېرې خبرې داسې دي چې هغه په یوه ورځ نال کېږي پښتنو که دا سوچ وي یا دا فکر وي چې په دوه کاله کې به موږ هغه غټې پالیسۍ د کالونو او د اشرو نه را روانې مسلې هغه سټریټیجک ډیپ پالیسۍ په دوه کاله کې ختم کړو دا ممکنه نه ده دا یو اوږد مزاحمت غواړي ان شاء الله په یو داسې لار کې چې زموږ د پښتنو به نقصان کم وي فائدې به ورته زیاتې وي په داسې کې به پی ټی ایم خپل کردار ادا کوي خپل کردار به لوبوي بیا هم په آخر کې زما ډېرې مسلې زه په کلي ومه هغه باندې ما ډیسکشن نه وکړو خو زموږ ملګري زموږ د پی ټی ایم چې نور ملګري وي هغه چاته هم په کوم ځای کې د غږ پورته کولو څه طریقه وه هغو خپل غږ پورته کړی دی هیڅکله دا نه وه چې پی ټی ایم غلی وو او دا وه چې د انټرنیټ د وجه زه چې کله هم کلي ته لاړ شم د نیټورک د نشتون د وجه چونکې دلته خو ریاست پاکستان دا قبایلي خلک مخکې به په کشمیر شه جنګه وو په افغانستان شه به جنګه ول ته دوی ور پورته کول چې وجنګیږي په بل ځای کې مسؤلیت یې نه ورکول دوی وزیرستان ته دوی فاټا ته دوی نو علاقو ته قبایلي علاقو ته جازونه توپې ټینکونه خودکش جیکټې دهشتګرد ګروپونه دا ټول راوړل خو ښه روډونه انټرنیټ سهولتونه تعلیمونه بل چې داسې دوی پرې ښه ژوند پرې تېرول شي دا یو نه ورته راوړ نو په دې حواله سره یعنی هغه هلته چې هیڅ شتون نه لرلو هغه زما پیغام په وخت نه راورسېدلو خو که زما پیغام نه وو د تحریک پیغام موجود و تحریک په ټولو واقعو باندې خپل غبرګون خپل احتجاج خپل درنه خپل د ظلم خلاف آواز دا پورته کړی دی سبا ورځ هم ملګری چې څومره وي هم دا زموږ د اتلانو یاد دی دا زموږ د وکالا د شهیدانو یاد دی په دې کې به ګډون وکړي د کام د هرې طبقې د کام د هرې پیشې خلکو سره که ډاکټر وي که وکیل وي که ملا وي که عمومي وي که دکاندار وي که عام غریب یو یعنی یو زمیندار وي چې د کومې پیشې سره هم تعلق لري د ټول پښتون کام سره تحریک ولاړ دی ولاړ به وي دا د دوی خپل تحریک دی هیچا نه دی جوړ کړی دوی خپل ځان ته جوړ کړی دی خدای متعالی آباد لره په بر وطن کې هم په افغانستان کې هم دلته په پښتونخوا کې هم ټولو ته ښه ژوند ټولو ته سوله ییز ژوند ټولو ته داسې ژوند چې هغه د دغې خاورې نمایندګي او په دغې خاورې ژوند جوړوي دا غواړم خدای دې راولي او زموږ خدای دې زموږ استاسو په لاسونو راولي تل آباد اوسئ خوشحال اوسئ مننه.